السلام علیکم مرګرو زیم فیاض خان او زیم عزیز خان څنګه چې تاسو ته پته ده عزیز خان د دې چینل اونر هم دی او نن موږ یو سپیشل او یو منفرد پروګرام راوړې ستاسو لپاره امید لرم چې دا به ستاسو ډیر زیات خوښ شي بالکل دا پروګرام به انشاءالله چې کتونکو ډیر زیات خوښ شي او دا ډیر یو منفرد پروګرام دی او ډیر یو روایتي پروګرام دی زمونږ دا کم نوې نسل چې دی نو کېدای شي چې دې ته خو د دوی څه معلومات نه وي ځکه چې دوی به دا اکټیویټي نه کړي دا سیستم اوس ختم شو نو فیاض خان موږ خبره کوو د دوما دې ته څو خلک څوک ورته دوها هم وایي موږ ورته دوها دوما سو څه خلک دې ته دوها وایي او څه خلک ورته دوما وایي نو دا خو داسې وي چې لکه کتونکو تاسو به کتلي او کوم زمونږ مشران دې وخت کې مونږ ګوري هغوی به دا اکټیویټي لازم کړي نو دا په داسې وي چې په د کور نه بهر څلور پنځه ملګري لکه څنګه چې دا نن مونږ یو ځای شوي وو او راغلي وو په پټي کې هغوی یو ځای سلیکشن کوي بیا په هغه ځای کې اور بلی او پټي ته ځي د هغې نه وږي را ماتوي او بالکل هغه لایو لکه څنګه چې باربیکیو ټایپ وغیره کېږي نو لایو هغه یو پروګرام کېږي په هغې کې وږي پخیږي او هغه بیا خوري نو دا ټول اکټیویټي به انشاءالله نن تاسو ته ښیو بله ډېره یو اهمه خبره زه تاسو ته پکې دا کوم چې هم د دې پټو د ساتلو دپاره یا د دې وږو د حفاظت دپاره به یو سیز به زمونږ په دې کلو کې هغه اکټیویټي به کېدله هغه سیز هم اوس ختم شوی دی په مزه مزه وخت سره سره هغې ته به مونږ منا ویله او منا یو داسې سیز دی چې یو ونه ده په هغې په سر کې به هغې داسې یو سانګې به را ماتې کړې وي او په هغې کې به د ناست یو ځای به یې پکې جوړ کړی و چې هغې ته به هغه ټوله علاقه هغه پټي به ورته د بره نه ښکارېدل نو هغې به حفاظت کوو خو اوس چونکې آبادی زیاته شوله همدغه د کلو نه هغه کورونه چې کوم دي پټو ته راووتل نو اوس د هغې ضرورت هم ختم شو هغه ټرینډ چې کوم دی بالکل ختم شو عزیز خان دا دعاګانې خو مونږ هم ډېرې اچولي دي خو خیر ستاسو اکسپیرینس ډېر دی تاسو به ډېرې دا کړي نو دې کې به مونږ ته د څه شي ضرورت پېښېږي د دې پخولو کې بالکل فیاض خان دې کې د یو څو سیزونو به مونږ ته ډېر ضرورت پېښېږي چې هغې نه بغیر دا دوما یا دوها دا بالکل انکمپلیټ ده نو په هغې کې د ټول نړومبی سیز چې کوم دی نو هغه ماچس دی خو چونکې اوس لږه زمانه لږ اډوانس شوله او ماچس پسې مونږ کور کې ډېرو ګرځېدو خو پیدا هم نه کوو نو مونږ ځان سره لایټر راوړی دی لایټر به استعمالو او دا پکې د دې ضرورت پکې ډېر اهم دی چې په دې باندې به مونږ وږي پخو دا به تاسو ګورئ بل دا ستاسو لاس کې چې کومه چمټه ده نو دا به مخکې نه د دې ضرورت به مخکې نه وو ځکه چې دا وږي به مونږ په لاس باندې اړول راړول کنه خو اوس خیر لږ دا خلک لږ نازک شوي دي نو مونږ په دې باندې وږي اړول راړول د دې ضرورت هم پکې شته دی نو سٹارٹ اخلو اوس څه کوو خشاک را خشاک راغونډه وکړو وږو پسې ځو که نه څو کسان وږو پسې لاړ شو څو کسان خشاک راغونډ که نه اول خشاک راغونډ کړو بیا به وږو پسې ټول لاړو څنګه خو پیاز به یې دا رایې ته ځیم چې دا خشاک به یو ځای راغونډ کړو بیا به یو ځای لاړ شو وږو ته Thank you.
بس رډی شو د خشاک د پاره دا دغه شو اوس بدیله منګو ګرامات کو نو هغه به کینی نه غدرو او بیا به ورته اور ولګو نو هغه باغ خپل چې د وګیا کم شخولې جوړتوي هغه کور پاغي کی د خپل پوخ شي نو د هغه بل یو ټیسټي ډیر مزیدار زبردست ذایقه دی هغه بسکه وګی د خپل پټینه راوړو کنه په بل چا ورزو په خوا چې بدوها یا دما بچا چولا نو خپل پټینه به وګی نه راماتل پردو پټونه به راماتو خو مونږ دا غشې نه کو مونږ خپل پټی ته زو او دا غینه وګی راماتو نو زی چې زو وګو پسی اوس دا چې کوم دی دا دا گنجې وغیرہ د دې چې کوم دی د دې وګي باندې د خپل کور یا د شخولې چې کوم دی دا به ډیر زیات نو په دې باندې په اور کې نه پخېږي نو دا تي مونږه دغه کو دا تي کمو د دینه نو به پخېږي مکمل پوخ شي وعلیکم السلام څنګه چلې ما چوي سه او کنه الله کا دتا ز خپل تعلیم پروگرام شروع کړی دی تاسو بد دعاګان یا چولی مخکي دعاګان خو بمنګ ډېر دی ته چولی پوه شو او بدقه قشاق بم راټول کله کا دتا چراټول کو او بیا بلاوړو وګي بم لا راوړل او ما چس برا سره او پکیا برا سره پکیا بم ورتوه مدا په غاڼه د دوها غانې به مونږ ډېر دی ته چولې او بد دی خپل یو خوند دی
ډیر زبردست ویره ډیر مزه وکړه سوم د دې ایکسپیرینس وکي د دوما د وګي بیل یو خوندي یو بیل مزای د سی وګي تاسو ته په بازار کې ملاويږي نه په کور کې چې تکو موګي پوه کې دا غیم دا ټیسټ نه خو چې دا لکان را غون شي او غوی په شریکه باندې دا کوکینګ وکي او دا وګي پاخه کی او د دې کې هغه قدرتی ټیسټ پکې راشي په دې وګو کې کتون کو داو زمنګ د دوما پروگرام امید ده د وستا سو ډیر زیات خوشوي موږ سره چې کوم مرګری دی اشمل ماما دی هارون دی صدیق دی پواد بای دی چې زما رور هم دی دوی سره خبرې اترې کو چې دوی پروگرام انجوای کنه ماما جی څنګه له پروگرام مزه وکړه دوما پروگرام یاره فیاض خان پروگرام کو ډیر غاټه مزه وکړه ایمانی خبره ده چې تقریبا چې په ډیر ښکاله کې دته دوه موږ نه واچول کله نن ډیر غټه مزه وکړه مرګریم ډیر خاص مرګریو هغه د ماشوموالی یا دونه موږ ته نن را یاد کړل پوه شو او ان شاء الله دومره مزه وکړه چې کې دې چې تبا بیا د دوه موږ وچو صدیق بھائی ته سوي پیاز بھائی پروگرام هډی را سخت مزه وکړه او زمون خو تقریبا چې 15 پک کله پاس مو کوم ډیر زیات خوان مزه وکړه په واد خان ته سوي پروګرامونه خو واسې د هر څه ډیر کیږي خدا دا چې کوم پروګرام وو دا خو یو ګیټ ټوګیدر وشو داسې ګیدرینګ کله ناکله په کار ځکه چې دا دی وړو وړو ایونټس کې د زندګۍ خوشحالۍ داسې ایونټس کې پټې دي نو دا موږ راښکاره کړو نندارہ چینل زندہ باد نندارہ چینل زندہ باد عزیز خان تاسو ته بخیر د دې پته خو زمونږ چې کوم د خاریو ویورز دی اغه ته کې دې چې د دې علم نه دا مونږ چې کوم وګي او خړل او د دې دا کومه توقه دي ته توقه وي دا نو د دې ډیر استعمال دی دا په کورونو کې د خشاک په دغه باندې استعمالیږي بل د دې باندې لوخي هم سپا کیږي او تاسو تاسو د دې فائدې معلومه نو تاسو مراته وي یره فیاض خان ما ته خو چې کوم د دې فائدې معلومه ده نو د ټولو نه غټه چې کومه فائدې ده نو په کورونو کې زموږ په خوابه چې کوم لاټینو نو نو په هغه کې تاسو به کتلی وو اکثر به د لاټین نه سر ورکشي وو نو دا توقع به پکې داسې ورکړې وه نو ردی ډیر غټ استعمال دی دا لکه دا اوس لکه زمونږ په علم کې دا اوس اضافه دا اوس موږ ته دې پته نه و بالکل دا علاوه که څه داسې بل څه دغه نو بس دا چې ګرمۍ کې په خلک ځانم ګرئ زنده باد ننداره چینل ها عزیز خان پروگرام هم انجوای کو یاره ډیر زبردست او ډیر ښکلی ایډیا وا او ډیر ویم انجوای کو او لکه داسې پروگرامونه په کار دي چې وشي او دا لکه څنګه فواد چې څنګه خبرو کړل چې د جون چې کمی غټي غټي خوشحالي دي نو هغه هم داسې په وړو وړو ایونټس کې دي نو دا پروګرامونه په کار دي او دا انجوای کول په کار دي د جون مزه غستل په کار دي نو زما خلې چې پروګرام به کتونکو به زمونږ ډیر پروګرام خوښ کړي ان شاء الله داسې نور پروګرامونه به تاسو ته خیو او داسې نور خوندور او معلوماتي پروګرامونو لپاره زمونږ ننداره چینل په یوټیوب باندې سبسکرایب کړئ او په فیسبوک باندې لایک کړئ او دا پروګرام شیر هم کړئ او لایک هم کړئ